استغفار کوي الله پاک د هغه سړی محبوب دی او محفول الله پاک د ټولو نه زیات خوشحالېږي په دې چې څوک دنه معافي غواړي او دې معاف کوي نو الله معاف اوس دا عذاب ته وګورو پنځه شپږ کاله وروسته څه خوشحالي وه چیني وچې شوي دي ګویان وچې شوي دي لیکن الله طرف ته توجه نشته دا خبره خطرناکه دا خبره خطرناکه دا حالات جو چې دې ته سره چې الله طرف ته متوجه شي او توبه وباسي الله نه معافي وغواړي د حالات په بدل شي د دغسې حالې دا خوشحالي دا بې اتفاقي دا عمره بې اتفاقي ما ته ته نه وه لیدل لکه نن سبا چې ده یو اوس هغه بل شی چې کوم دی دا ایټمي ونېټیان هغه وایي دا سړي ته ته ورکې ته ته پنځلس میله وروسته ته ته هغه وشوي هغه یو هوا ده چې راشي دا علیه السلام خپل ټول کوي سره چې بیا وایي چې پیدا کېږي هغه هم بېکاره دی دا الله دې زموږ ایمان سلامت کړي الله دې د خپلې د ناراضګۍ عذاب نه موږ وساتي د ناراضګۍ عذاب دا تاسو ټیک ټیک یا لږ تعارف دا تکلیف رہے تاسو دا وګورئ لا في تكوين تصوير انه كمان اصلا لازم نوارث الدكتور غير تلفين صح درنا زمانه كان شكر ترى هم تعرف تفسير خاندان تمام تقريبا شو Gindire bugün आज चीज़ों की अफसान को नहीं तुम्हारा इंसान से तरीकन होते लेकिन ये मैं सारा नहीं अभी भी तो बुला रहा हूँ ये तो बाजी उतरे मेरे था ना स्टार्ट तरह तो नहीं उम्र के लोग अंत को ना रखें तना Tore ya. Kira tore kada. Ye uma ras na kana. Muda na are. Ye suri khamye chid muda shu. Aya yo berang wani tore ya ta ta bita. Ye tore ruya guna re. Ye na to ikte. Kucho guna perte ne. हाँ शो कर दी वाह जो ये भी खज़ सामान इस पेन है तो कहते लगे रे दाल अंदर वहाँ जो सालों तालब छोड़ माँ धीरे न खत्म करो दावा तो ये मुझसे तो जमाना रोकड़े माँ प्यार रंग करो प्यार बल्ले के जमाने रखे अगर अंदर पुजारत ले प्यार है वो अगर मेज़बान होगा मैं इसलिए अगर जन अच्छा उसको पूरी हो सड़े हुए तीन हो صفة على النظام صفة قارئ صفة بروتين قارئ بروتين मुझे तो तक्के है ना दो नशा तहरा बीमारियां हो जो दवा को नरा भी से जो वाला बिल्कुल बता सकते हैं आयात हमें पीते नहीं से बीमारी में इजाफा भी हुई है और कुछ सीना भी में भी जलन है मेरी भी जलन से शुरू हो तीसरा दिन हो तो मेरे सामने बंद कर दे उसको बंद कर दे
فرق نہیں ہے جاتی دوائی کچھ تو فرق ہو رہا تھا میرا تو ہو چکا تو ٹھیک ہو جائے پھر دکھائیں گے ہاں ٹھیک ہو جائے پھر دکھائیں گے ٹھیک ہے بند کر دیا اچھا ٹھیک ہے بولے کیا ذرا بولے کیا یہ خراشا کیا ڈراپ تھے کم ہو رہا ہوں ارے تو تن وہ تو کتنی تو مت ہے ہاں توڑا مت ہوں دوائی ابھی تو وہی چلاؤ تو چلو کہ خبر آ رہا دوائی کا نا ابھی دوائی آتا چلو جنگو ٹھیک ہے نا تو کیا دوا رہو موقع جا ان پہ نہیں سکتی حرکت بھی نہیں کر سکتی بالکل نکاحت غالب ہو چکا ہے جب عام ایک عام بات ہو رہی ہے کہ ضرورت کی وجہ سے بھی کہتے ہیں کہ ہم تیمم کریں ضرورت کی وجہ سے تیمم جو ہے تو ضرورت کی وجہ سے تو نہیں کوئی اور اس کو جو کرا ہے نا 4 کڑائی پوری کرا اور کوئی کریں تیمم صورت میں جو جائز ہے کہ پانی تک جانے میں جان کا خطرہ ہو دشمنیاں ہو رہا یہ قبائل ان کے علاقے میں دشمنیاں ہوتی ہیں نا تو مثلاً عشاء کے وقت جا صبح کی نماز کے لیے جانے میں خطرہ ہے تو تیمم کر لیں یا پانی استعمال کرنا نہیں ہوتا ہے مرض بڑھنے کا خطرہ ہو آپ کی اس پر یا پانی سے وضو کریں تو پینے کے لیے پانی ختم ہو جائے وہ بھی ہلاکت کا خطرہ ہوتا ہے نا اس سے اچھا خیال سفر میں ہو تو اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں پانی ہے بھی نہیں یہ 4 صورت میں شمال کرتے ہیں شادی ہونا بس تھا اگر ایسا حساب چھوڑو تو روپیہ بچان سے مرجان دک کسے رہے دک کسے بالکل اس طرح کسے مرجان آدھا کو مرجانو تنگا چکوں گے کم سے کم 2 لاکھ روپے میں شدت ہو گئی ادک کسے رہے حرام خاص فرق لگی رسم میں بولے مرجان سے چھوڑے ادا تنزل کی جاتا ہے ایسی حالت ہے مامی جی اور دوست ہیں تصویر آگاہ کی حالت ہے تو سکلاسا بنے تو گندی بہن آگاہ چل بنے دعوت ہے دعوت چتن نما دیتا وہ عادت سے ماں تو یہ چاہ خبر اکھڑ کراچی کے اتیا ضرور کو لکھے شراب کا نا جو ہریاتیا ضرور اور کولی والے آگر نہیں ورکڑی تمہیں چلو فیلتا نہیں کرا میں اسٹاپ ہو گئے بڑی چتانا وقت فرق پڑا میرے کو لاؤ اس میں والا تھا خبر ادھر طالبان چلیے بغل رہا رہے جو بولا دستا تو اچھا ہوں ہم اللہ رکھتے اچھا پوک ہوئے نا وہ اصلا دیکھنا پتا ہے واہ تا خبر دیر صحیح ہے ترا سادہ خبر ہو پخوانے خبر زمانہ دا تو اول راش ہے تو ابیان نہیں ہے تو ہمارے انسان کو یہ کہاں کہ دل کا انسان سے تو دوسرے نہ کہے یہ باغوان وعلیکم السلام یہ باغوان
یو طالب په خواله تجارت پر هندوانو کو مطلب یې موږ خو د هغه غوښته خو مطلب یې دوکاندار و لکه زموږ یې دوکاندار که نه هغه وایي چې دغه نه و د طالبانو مخته اصل سنه ایجاد وکړي ولې پخوا تجارت ټول هندوانو کو هغه زه قراره چې دوست دا چې د هغه کرلا چې څه خوښ وخوري که مېوې یا که باغوان نه باغوان خو چې هغه چې په هغه باغ باندې کښېني دا خوشحال دی هندو دوکانداري کښېني چې اوس په دوستي په خلکو خوړې شکراني چتر باندې کښېني تعلیم سره دی داسې ورته خاندي ته به وایې چې ډفت ښه د واره دا کاوه اوس کوي اچھا اوږد پټو Dum sabah point. There's no signal from this I am praying. Or plus you. Rosanna saiu da mas já foi só coisa a prova que isso certo né ये बारे में ना तो ये ना तो जमाने में तो अभी नया तो सब है ना तो सिंह सब फ्रांसी की ना से सारे मिस्टर वो पानी उसका मर गए और तो क्या ومش بالك يا جماعة هذا هو النظرية تأمل جبكة لكجات كريكنا تأمل جدا أصحاب الكشاف يا رب عمرانه دلوقتي بزوجان وعليه شكل تكلفنا تيجي كم تراجع شيء لا تفوت ورد أولي مدتي بدهان في الآخرة تصوري كنا إحساس ده إحساس تجار في ذهنية جوري جدا بيا غدا هذا وقتنا شيء جات تويسي لو سلسلة ترى بقول نام محرم شاور شرعا شريك نسوك نام محرم غدا آخرت فكر في الدنيا غالب नहीं ده خلق نام محرم غير قوي هذه طريقة هو نام محرم غدا إذا مطلق في الجود إذا يقول أنه يقول لا إله إلا الله بس تعرف خبر بعد تعرف منه سردار کا بتاؤ میں سردار میں ایسے تو میں جو سردار ہے کوئی اور نہیں اور ادھر کوئی چلتا سردار کوئی کیوں ہے کیا تو خبر ہے کہ چملا دلی کا چملا فری گئی کا نا کبھی تو یہ ہم نے فری اثر پہ تو پھر کہ سرداران فری کا نا نو هغه سیګریټ راکړ دي نو په ژوند باندې د هغې اثرې په ذهنونو باندې دا نو هغه به دا خبره کوله که نه چې جاب کې وي چې څلوېښت ورځې پورې د هغه بنادم لکه چا راکاږي بیا پرېږدي سړی که نه نو دا په دې هوا کې شامل که نه چې دغه هوا نه دا جاب کې بچ شي او بیا څلور میاشتو کې عام د ویګرو مجلسونه د عامو خلکو نو هغه به دا خبره کوله چې بیا دغه سروجات کې تربیت وشي که نه نو په بیا په سیکانو کې پرېږدي او مومن د ذهن به جوړي ده پادري نو د نوکرۍ سره د سړي هغه دننه او عزایم چې کوم دي عالي ظرفي چې کوم ته وایي بلند نگاه بلند نظر که نه هغه ټول ورکېږي هغه د دې روپو نه قیمتي دی د زامنو نه قیمتي دی هر څه نه ژوند پاغې تېرېږي وګړي که نه وګه حساب به تا ته یو خبره کوم ما چې کوم د دنیایي سختۍ متعلقه 3 کاله کوم لیدلي دي که نه دا چې به چا نه لیدلي نو دا عمر یې چا به نه لیدلي زموږ په دې علاقه کې غربت دی دا دی هغه دی لوږه بېبسي بېبسي دغه څه به چا لیدلی نه لیکن اوس په هغه وخت پورې چې زورې وم وادرېده
بس من سرينا حقتي كده نزوري تسوي ده هلتن توجد ده حالة إيش كيف بدأ قرار تترانو أول سر ده خبره جدي جان هو جيل جي تو ہے پاگر سارے دن ہوئے دن دن بھی پلان دی دا دی جو ہے تا چلی دیرا تو ارمان لے تو دیرا چنو ہے پھر ایسے ندا خطر دا سب سفر سی کیا ہوئی تھی دا وقت جوانے دے تو تندر میں میٹر دی تبدیل بھی غیرت ہے اگر وہی پیمن سلمان تقول وشو بعد بعدين ده الطلاب بعد شفاف في خلاص ده صارت ده غير لا ما تسوي بقول تنبيه وانا سوي لي كنا لا خبر قال الام يعني لا قدرتي شيء ادو ده ولكن ده هو تو اللي كادو ايجنسي قال في كادو لا يستمع عليه أوان يستمع بس بقول كذي ترى من عنده روتين مشهور وتنو ما بقول بيسو ثلاث نيتان بس هذا يقول مهم منيجر كنا منيجر كي تحصل النور تحصل ما يدري تحصل تبي تنوع تجيب تودا وقت ما يجابو كمان أصل مدرسة جو ہے لنے لگا تو ہوتا جو بنایا تو جو دیگا چوکنو او فتو کیا لو تاکہ تو لگی لیا وہ ہوا اللہ تیرے سو وہ سن تیری نہیں تو پوچھ نے وہ سن تیری نہیں دا گرمی سردی دار دیگن یو حسنا دار عجب سري ولذلك بدر میں سٹر واسط وقلنا جو اول جنين نہ جوڑا تھا درسون نہ جوڑا تھا امور ہزار تھے تغردا میں ادھر چلتا ہوں ادامو جو کہ اگر تمہیں ادامو کو پوچھ سکی کی بنا سو تو چھوٹی نہ چھوڑ دوا سمجھ سو تو ہمار کے لیے یہ سفر اگلا کیا رہی سن میں سر بیان میرا پریوی چگل تھا دستا برازتن ادارت برازی تھا گرمی برازی تھا سردی برازی بدی دنیا کا حال تغیر تبدل چپلے ہیں سارے نو وقت لے ہم نے آپ سے کبھی نہیں کبھی نہیں تبدو چیتے سے جبلا ڈگار ہے چھوٹا کی جبلا ڈگار ہے کہ دقت سے چلے دا انسان ہم کرتے ہیں کلو کو تکلیف ہوئی کہ بیا آسمان پھسر رہا ہے اور کلو کو نبی کی فرعون نبی اٹھتا ہے کنوا آؤ تو کبھی چلو کو نبی کی کہ دو صفتوں ابداس سرگن ہماری دینا تھا تبر کلو کو نے پاری کی جو جگہ خاص ہے کہ تنول پہ سرگن ہوا تو yo se debo tener hajamani bayam yelwena amatte akuri waqti mutawadi ta تستري بينهم طبعا خلق التقوى وزمان الناس يتنهى هذا الزمان أديت بسم الله فيت ما الداس وقت الكتب الداس من كل دي الداس من كل دي خير ما وقت الله غدر من له خير وقت الله غدر من له هذا غدر زيد هذا غدر زيد بتشوف هاي هذا أنا خلت هذا تكون فيها قبل سنة تبغى تقول هذا ما تقول جامع تقول plantation ini orang mula mata hadar mula itu melazi tu begaman itu terken tu ada begaman hal beran itu begaman itu ni waktu puri suku juga kan juga amat itu bukan rupa betul ni awal grupo mana berdiri tak itu us berdiri grupo yang tak ni ये रामन पूरी दिया पकोटा माने पत्रा फिर लिया खलक दी कितना होता है ज्यादा होता पत्रा ये पत्रा पकोटा छोड़ लिया सहदल तो सारे जगह तक से जगह मधे मधे उसे दो अब तने दूसरे दिन आई नहीं आई
هغه د پیژنم د هغه ماضي پیغمتوب په زامن او په رکوع کې نه دی، هغه زما دوست دی، ما ته معلوم نه دی. یو ټاله مناسب کړنه چې ته دغسې راوتا ته چې دغه دا زامن یې یا روټۍ یا ښځې یا کوټۍ یا دی د غم یې نو دغسې سړی د سړي د غمه د خوشحاله یو بل حال وي. په لږه په تنده په روکه که د وطن نه وشړه او زموږ بیا ټوټې والا کاري جوړوي او دې لاس بل دی که مزدوري کوي او وږی دی په دې څوک کېږي، په دې خو نه کېږي، په کېږي خو په ذهنیت زړه سملی دا بنګلی دا هر سړی لکه د ښاریو کې ښاریو کې دوه څیزونه دی، ښه کوټۍ والا واخله او ښه اوږد کار واخله بس ته بیا معتبر او بل څه څو خبره مې یو څه اندازه مې نه دی دا د دې ذهنیت خبره ټوله ده چې څنګه پلار ذهنیت دی دغسې د اولاد هغه ذهنیت جوړېږي. دا خو د پښتانه متل پوه چې په خپل وجود ناپاسې تمه ته کوو په کړکۍ کې پلار ناست یو زوی خپوسې کوي راشي داسې دی خو به مونږ ته لاس راکړي راپاڅي نو د دې پلار دغه قربت هم ډېر دی د دې نه د ذهنیت جوړېږي. تعلیم سره دولت سره خو سړیتوب نه اوري سړیتوب یو جدا خوی دی دا د نوکرۍ پورې خبره اوري چې اوس کېږي که نه یا اصل هتر داسې چې هغه ذهن باندې د هغې اثر نه وي دا تیمشا غوندې که نه دا خپری دی دې په جوده کې دېرش څلورش کاله تېر شول جو هر ځای کې داسې عیب پاتې کېده هغه یو کیسه کوله د الله نوم یادول کوم ډېر برکت دی او ډېر مبارک دی شکر الله الله یو کس چې الله الله کول والی که نه دا عالم د قایم هغه ته موږ څه دعا ووایو د دې کائنات روح دقه دی د الله دې نوم کې دومره برکت دی ولې د الله یاد چې کوم دی هغه دې داسې دی هغه د دې نه هم زیات دا برکت دی چې دا احساس وي چې د الله حضور کې الله نه پټ نه یم الله نه غایب نه یم زما د زړه په خیال نه یم الله عالم دی دا د الله یاد دی نو هغه موږ ناست دا اسان ته اکثر دا ملګري په دغه اراده باندې راځي چې هلته کې لږ نه الله طرف څخه توجه کې دعوت کوي او زه ورته خوشحاله نه چې د الله په طلب راغلی د هغو په برکت ته ما هغه ته کم امن ناست باندې هغه ناست یا خو بې صبره شو دا څه ټولې خبره کوم دا مګر سترګې پټې کړه برابر وتا ته مې دا یو دا شعر دی کنه شعر کراوه نو ساتي مراته وي چې بیا راته اعتدال کی کنه اسی چې ګپ شپونه نو کومه ذهن آغاز دی تر مراته وته بیا هم تپوش هغه دا یو اټ چې کنه ځای راځي نو دا خبره هم دې لپاره چې ته چېرته ونه ښکارېږي او ونه ښکارېږي ټولو سترګې پکې کړي نو دا مراتبه دې لپاره کوو که نه چې دا د الله یاد پیدا شي الله یاد چې پیدا شي که نه نو دغه انسان محفوظ وي د ده ظاهر باطن محفوظ وي ته پوه شوې بل بیا خبره ده چې د عملونو قیمتي ژوندي ته د مونځ ژوند دی ته د دعا ژوند دی ته د تلاوت ژوند دی تلاوت شي د دواړو جهانو دغه نوم نه خلاص یو غم پرې کې پاتې شي چې ما نه الله ناراض شي د دې نه علاوه بل هېڅ غم د ده پړې کې نه ته پوه شوې او ځان شوقونه دي که نه هر سړي شوق دی چې ما دومره زامن وي دومره بنګلې وي دومره دا ټول شوقونه ختم شي دلته یو شوق پاتې شي چې د الله په نظر کې عزیز شي الله ما نه رضا کړي دلته یو شوق پاتې شي د چا پړه کې چې دا فکر وي چې ما نه الله ناراض نه شي دا خطر دی نو د دنیا او د آخرت یو خطرناک خطره دې پریشانه کړی دی او چې دا یو خواهش پړه کې پیدا شي چې ما نه الله رضا شي نو د دې ټول خواهشونه الله پاک ته کړی
تو پہنچتے صرف دا اللہ یاد یہ مانتے تلاوت کا ډیر ضروري دی ته دا ډیر قیمتي وخت دی کنه یو انسان چې اودس کې زموږ تیاری کوي یا زموږ په انتظار کې دی بیا خاص کر په جماعت کې به امنیت تعلیم نه په مانځ کې دی چې اودس کوي نو دا ډیر قیمتي وخت دی د دې انسان په ژوند کې د دې عالم په وختونو کې د دې نه زیات قیمتي وخت راوسته ومه پادری دا کله چې الله دې یاد سره شي دا به ډېر قیمتي شي چې د الله نه غفلت کې شنو ګو الله دې کې دا تر دی هغه موږ چې الله نه غفلت کې الله دې طاقت ور دي جهنم ته نشي لیکنه جهنم نه بس کې ولي خبره تر الله دې یاد سره مونږ ته نه نو هغه جهنم دې یې نه بس کې بیا جهنم نه نیږي ته پوهه جهنم میں بیا نہیں رہی دے بیا دت نہیں رہی کہ مانا چاہتا اللہ ناراض نشي جهنم مخلوق تے کنا ادے خو انسان کی تو ایسے مطلب کیا اللہ دی یاد سره مجھ سوکری کنا یہ انسان شو انسان هغه دی چې الله نه یریږي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي ته الله نه ویریږي نو دا هر څه ورته نه ویریږي الله نه ویریږي من هر سبت آئی انسان شد اللہ دیاد سر مجھ سرا بے انسان شد شکل بغی تنہ و فکرنا و عذائن دی انسانیت پیدا شد نسخ حال جاؤ تاہم مراقبو تکر انسان کنا یا حکومت آتا تو خضرہ ہوتا تھا پورے مخلوق میں اثر میں آزاد سے یاد رہتا ہے اللہ یاد دغا دی حضور اللہ حضور کیوں اللہ معاونی دماغ یہ فکرم اللہ عالم ہے دا احساس پیدا کیے تھے اللہ یاد دی اچھا دغا احساس سر مجھ کا ہے نا یہ کہ رشتہ کو ربیانا یاد رہتا ہے جی دنیا نہ بدے اڑی افسی او د آخرت نه دې یقین د الله نه حضرت او د الله یا د دې دنیا باندې ته کې پیدا شي اته دا پیدا شته نه چې بیا مزه کوي بیا مزه کوي ای باندې دا معاملات چې راځي چې خلک علی الصلاح هغه صلاح دې ته دا مو چې الله دې یاد سره په نو اته دا مو د صلاح دې ده صلاح ازادي کنه صلاح ازادي ته عربي منطقي کې حي على الفلاح ايه ازادي طالب راست آزاد ته کوم نو آزاد دار کنه چې د مخلوق اثر نه آزاد شي یو خالق نه متاثر کیږي او مخلوق دې نشو اې وګوره دا د افغانستان کې امیر المؤمنین نه په لالچ کې راځي نه کوي راځي څنګه ده اې څه په اثر نه اته خپل هغه مؤمن ټول په درجه کې کوم دی نو وقت تیر کے وقت تیر کا مخلوق کیسے سکتی سڑی تو سیشن ترا پاکستان پسل ضرورت ہے سامنے رکھتے ہوا دا اللہ دی یاد دا کول ہوتا ہے دا مراقبہ کو او دا دلتا کی دا دا نا کہ دا یو مفت یو چل دا کول دی بیا پخپل یہ کہ ہمارا توقع نہیں پھر گاؤں میں آپ مسجد بنا رہے ہیں آپ کے گاؤں کی مسجد بن رہی ہے تو ہے ہمارا جو باجی گاؤں سے باہر ہے آپ کے اپنے جان وہاں مسجد کی جگہ نہیں تھا جیسے گاؤں چاہتے ہوتے تھے تو پھر مہمان جو آتے تو جاتے نہیں تھے اس لیے لوگ میاں شاہ کو شکر کو بیمار چل لگ گیا مشکل تھا اتنے آئے اپنی اللہ کی رحمت کا دل بہت ہے اور اس کو برکت سے کچھ محلے والوں کا زمین بھی کچھ دین کی طرف راغب رہتا ہے تو یہی اچھا ہے
لیکن آج کل مسجدیں بنانا بھی ایک رواج بن چکا ہے، مدرسے بنانا۔ وعلیکم السلام۔ بچپن مدرسے مقلوب سے بنوری اپنے جنوب لحاظ سے وہاں معاشرت میں آئے لوگوں کو نازم کے لیے وہاں کو منایا نہیں حضرت فراغت فراغت تو کوئی مقصد ہوتا ہے، مقصد نہ ہو تو پھر فراغت کیا ہو؟ اپنی ہمت کو منتقل کرنے کے بجائے بہتر یہ ہو کہ جو مقصد ہے، اور مقصد یہی ہے جو عرض کر رہا ہوں، کم سے کم یہ تو ہو کہ یہ زندگی دائمی زندگی کا ذریعہ سمجھا جائے، اور اس کی استعمال ہونے پر موقع تلاش ہو، اگر تلاش نہیں ہے تو سامنے آئے تو کوئی طریق نہ ہو، کوئی چیز بھی آخرت کے لیے اس عالم کا کوئی بھی چیز فائدے کا بنتا ہے تو لوگ تو موقع تلاش میں رہتے ہیں کہ کسی طرح میرے اس عالم کی یہ اوقات، میرے یہ جذبات، میرے یہ رشتہ دار، میرا کوئی بھی حصہ کی موت پر چھوٹے والی چیزیں، ساری چیزیں ان میں سے یہ خرید سکتے ہیں کہ کسی درجے میں میری آخرت کے لیے کچھ ہو جائے۔ اور اکثر ایسے آہیں بہتر کی کہتے ہیں ہاں لمبا سفر ہے، میرے پاس پیسہ نہیں ہے، اسی خرید میں وہ ایسے ہوتے ہیں کہ نیندیں بھی ان کی پوری ہوئی ہوتی ہے اور کھانے پھر کوئی لذت نہیں ہوتا اور کچھ بھی نہیں، جیسے وہ حضرت جو خود اٹھا رہے حال فرمایا اپنے زبان سے، اور اللہ سے مناجات کے حالت میں جو اور تکلف تو ہے نہیں، وہاں تکلف تو ہوں دل کی بات نکالنا ہے کہ دنیا اچھی نہیں مگر تیرے یاد کے ساتھ، یہ دنیا اسی کی یاد کے لیے پیدا فرمائے، اس میں یہ احوال کے اختلاف کو دیکھا جائے، اس میں اس کی قدرت ایسے ہر جگہ جاری ساری ہے، کائنات کے ہر ذرے میں جس نے پتھر پیدا فرمایا وہ کوئی سال تک پتھر ہی رہے گا، تو اس کی قدرت سے بھی پتھر کے وجود ہے۔ اللہ چلو یہ علماء کی ڈیوٹی ہوئی کہ بھائی اس انسان کو یہ ترغیب دے اور اس کی یہ فکر بن جائے، اس کی چاہت یہ بن جائے کہ میری دائمی زندگی بنے، دائمی زندگی کے عذابوں سے بچوں، خود بھی ایسا جذبہ ہو، اگر کوئی اور بچے اس کی کسی قربانی سے کوئی اور بچے۔ میں نے ایک دفعہ ایک صاحب سے عرض کیا، میں نے کہا موت تو مقرر ہے، وقت سے پہلے نہیں آتا، اگر ایک بندہ یہ ارادہ کر لے کہ چلو میں قبر چلے جاؤں اور یہ جہنم سے بچ جائے، تو میرے کہے سودا گاٹو کو تو نہیں، قبر تو نے وقت سے پہلے جانا ہی نہیں ہے، بات ہے کہ قبر جانا کوئی واقعہ تو حادثہ تو نہیں ہے نا، حادثہ نہیں، ایک واقعہ ہے ظاہر بہت جگہوں میں جانا حضرات یہ بھی جیسا ارادہ ہونا چاہیے نا کہ چلو اگر میں قبر چلے جاؤں اور یہ جانب سے بچ جائے تو میری ڈیوٹی پوری ہے، لیکن وہاں جو رنگ ارادہ وہ اللہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے، اور وہ میں نے عرض کیا نا، اگر یہ ان حضرات کے تنافس سے ہی ہم زندہ ہیں جو سامنے رکھ کر کھاتے پیتے اور عبادتیں کرتے ہیں، اور جو کچھ ہو ایسی لالچ ہوتی ہے، کوئی انسان سامنے آئے تو یہ لالچ ہوتی ہے کہ میرے امتحان کا پرچہ اس سے میری آخرت بنے، یہ تو شریف کا تقاضا تھی کہ جو کرو جہنم سے بچ کے یہی شریف کا تقاضا، اور آج کل جہنم سے بچنا کون سا مشکل ہے، آج کل تو چلنے کے مطابق ہمارے لیے دیکھتے چلنے والے وہ وقت تک 100% ان کے نجات کا ذریعہ فرمایا ہے، ہمارے لیے تو 10% کی جہنم سے نجات کا ذریعہ ہے، 10%۔ قول فعل کی نسبت سے بھی
اور ارادے کے نسبت سے ارادہ بھی اپنے ارادوں کو بھی صورت کر لانا لازم ہے. ہم تو ظاہری احکام کچھ سیکھتے بھی ہیں اور اس کو کرتے وقت احتیاط بھی کرتے ہیں کہ یہ تہرا دینے کے وقت کئی چہرے کے حدود ویسے بیگے ہاتھ سے ڈگو کر مسا کرتی کہتے ہوئے کہ فرض نماز ہے تو پھر ایمان کیسے ملے, پھر یہ فکر کیسے پیدا؟ یہ فکر تو ایمان کی وجہ سے پیدا ہوگا نا. ہاں کہ اپنی بھی آخرت کی فکر ہے اور دوسرا جو ہے تو جہنم سے بچے تو اس کے لیے ہر طرح سے قربانی کے لیے تیار ہو. اور تو ایمان آئے گا کہاں سے جب وضو بھی ایک عادت ہے ایمان علاج نظر انداز کر کے کسی صورت میں ایمان تو مل ہی نہیں سکتا. گوتم بدھ جتنے ریاضت کی لائق ہو قربانی تو ایمان تو کسی صورت میں نہیں ملے گا نا. اور ایمان کے لیے یہی وضو اور نماز جو ہماری عادت ہو چکی ہے اور سائنس کے طور پر ہمیں ہمارا جو ہے نا یہ ایک رابطے کو اس چھت کے ساتھ ایک زنجیر کا رابطہ ہو, بہترین مضبوط زنجیر ہے, لیکن اوپر والے ایک کڑی کہتے ہیں اس کو, اس کڑی کو بیچ میں سے کاٹ دیا جائے ہٹا دیا جائے تو رابطے زنجیر کی زنجیر رہے گا. ایسی چیز ہے اس پر پیچن تو قیمت بھی ملے گا, زنجیر بھی ہوتا ہے لیکن چھت سے رابطہ نہیں. رابطہ نہیں ہے. اور نماز صاف فرما دیا ہے کہ جس کی نماز نہیں اس کا دین اسلام میں کوئی حصہ نہیں. کوئی یہ بھی فرما سکتے تھے کہ اس کا اسلام میں حصہ نہیں, لیکن تاکید کی صورت میں تاکیدن یہ مبارک کوئی حصہ نہیں ہے. علماء سنا ہے کہ حدیث مبارک کا یہ مفہوم ہے پر شاید حالت پہ گاؤں بدا ہوتا خراب ہوئی چل ورتا ہے کوئی حصہ نہیں. دین اسلام میں کوئی حصہ نہیں. ایمان کے لیے دین اسلام کے سوا دنیا میں ہزاروں دین ہیں, لیکن دین اسلام کے سوا کوئی دین قبول نہیں ہے. یعنی قبول مقصد یہ کہ اس دین اسلام کے سوا کسی قربانی پر ایمان مل ہی نہیں سکتا. مقصد پہ انسان کی سب سے ضروری چیز انسان کے لیے ایمان ہے نا. ایمان سب سے ضروری ہے جو اس کو انسان بنا دے. انسان کیا کرے گا, کیا کرے گا؟ جب دل کہہ دے گا کہ لا الہ الا اللہ میرا الہ ہے اللہ کے سوا کوئی, جب دل کہے جان میں گا ایک تو مان لینا ہے نا. مانا تو ہم نے ہے ایک چیز جان لینا. مثلا یہ جان لینا کے ہاتھ لگاؤں گا تو ہاتھ جل جائے گا, یہ جان لینا ہے. جب دل جان لیتا ہے پھر کیا ہو جاتا ہے, پھر وہی ہو جاتا ہے نا یہ ہو جاتا ہے. پھر یہ تو وہی انسان تو ہے نا جس کے سامنے جبرائیل علیہ السلام بھی نے بھی سجدہ کیا. پھر کیا ہوگا, پھر وہی ہوگا جو ہوا تھا. کوئی ایسی بات نہیں ہے. اب وہ اللہ تعالیٰ قسم فرماتے ہیں اور انسان کو اس عظیم نعمت دولت کے حصول کی طرف متوجہ فرماتے. ایمان کے بغیر انسان خسارہ ہے. وقت کی نقصان ایک سے ایک سیکنڈ تو وقت بھی ضائع ہو گئی ایمان کے بغیر, اس کے جو ساری چیزیں ضائع ہو جائے گی. ایمان آئے گا تو ایمان اس کے فطروں کو بھی کنٹرول کرے گا. گاڑی میں بیٹھا ہوتا ہے تو ٹرین کتنی تیز چلتی ہے اور بیچ میں آگ لگتا ہے, بیچ میں بجلیاں چلتی ہے, بیچ میں سارے پردے چلتے ہیں, لیکن کوئی نقصان پہ خطرہ نہیں ہے نا. تو بیچ میں بیٹھا ہوا ہے نا, وہ سارے پردے جو ہے وہ فائدہ بخش ہے. ٹرین بھی جتنا تیز چلے اتنا زیادہ فائدہ, اندر آگ بھی جتنا تیز بیٹھے اتنا زیادہ فائدہ.
हम ये जो कहते हैं ना कि फिर लोग कहते हैं कि सिफत मज़मूमा को खत्म करो। सिफत मज़मूमा इंसान को तो इंसान को क्या समझाया फिर साहब? हजरत तो इंसान की तौहीन कर रहा है। इंसान में मज़मूम सिफात कहाँ से है? ये सारे जो है ना, हाँ, ये गुस्सा जो है ना, ये गुस्सा भी ईमान की तरक्की का जरिया है, लेकिन उधर ड्राइवर की जरूरत है ना। ड्राइवर के बगैर ड्राइवर की जरूरत है ना, ईमान की जरूरत है ना। हिदायत का ईमान की आवश्यकता होती है। जब गुस्सा जितना भड़केगा एक तरफ से, तो जब गुस्सा आता है सोचता हम 100% इसके रग उठे में बस जाता है, काबिल हो जाता है। लेकिन जहाँ अंदर ईमान हो तो उससे ईमान की तरह कीना भी हसद भी, कीना भी और हसद भी, ये अजीब नियामत है। अल्लाह हमें अपने करम से इस नियामत अल्लाह पाक उसने ये रास्ता तो दे दिया है कि परिवार है कि हम कहते ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये इसी की ही करम के खातिर अल्लाह हमें इस नियामत से भी नवाजे, ताकि हमारा ये वक्त जाया न हो तक तो मौत के वक्त। जो है ना, जहाँ भी जाए मौत हुआ है, जिधर भी जाए मौत आएगा। फिर भी ये फरिश्तों से कहेंगे कि क्यों इंतजार किया मुझे यहाँ करता रहता। इस मुताबिक हजार ईमान अंदर आ जाए तो मौत के इंतजार में गुजरे, सब इंतजार में मोदी साहब है, उसका बेटा कुछ नाते माते सकता है। एक दफे नाम अजीब अल्फाज उसको मैंने कहा यार अख्तर देश दिलदार जैसे ईद के इंतजार में होता है इसी तरह वो मुला है। साल करते है कि मकसद है यहाँ की इजार नसीब हो रही है। हाँ, ये ईमान है तो इंसान के इरादों और इंसान की चाहतों, इंसान की नफरतों, इंसान की सारी सलाहियतों को कंट्रोल रखते हैं, ज़ाहिर और बातिनी दोनों। हाँ, बातिनी दोनों। जो चीज भी नजर आए तो जो चीज भी है मां खलकता है, तकलीफ जिस चीज की हो चुकी है वो फायदा नहीं है। लेकिन उधर तो करना चाहिए, सही वजू से नमाज पढ़े, 4 दिन में ईमान पैदा हो जाएगा। सही वजू से नमाज पढ़े, सही वजू से, और सही नमाज पढ़े। यहाँ आप खुद देख रहे हैं, हालांकि यहाँ यही बात हर वक्त चल रही है भी। आप देखिए नमाज भी वजू करने वाले ये उल्टा लानत। नमाज अल्लाह से तकर्रुब का भी जरिया तो फिर का भी जरिया। नमाज नमाज का हक है तो अदायगी का भी काम है ना। उन अहकाम को सामने रखकर इस्तिजा और फिर नमाज के भी अरकान है तो उसका लिहाज रखते हुए एहतियात के साथ अदायगी होगी। तो करीब का वादा है 4 दिन के ईमान को। 40 दिन तो सहाबा के लिए थे, हमारे लिए 10% है। 40 दिन का 10%, 4 दिन में इतनी अजीब नियामत मिले कि तू फिर से तू कायनात का कबला बन जाए, जैसे कि तू कहा। इसे गिराने से क्या फायदा था? कोई खेल तो अल्लाह पाक कोई बातिल काम तो नहीं करता है। ऐसे जैसे कि ये तेरे तालीम के लिए तो अपने हैसियत को तो जान ले, तू इंसान है। और सबसे बड़ी बात यह है पता है हमारे लिए भेजो, अल्लाह ने पैगाम अपना हमारे लिए भेजा है मामूद। इसको सोचना चाहिए, लेकिन नमाज क्या सोचे, कौन सोचे इसको? अंधेरे में जो है ना, अंधेरे में ही तो कौन सुन सकता है अंधेरों में? उधर होते जाए कहीं झूठी पत्र देखे है कि मैं चलाया हूँ, अब डर पूरा कर लूंगा मैं सबसे पूरा
یہ دنیا تو سارا عبرت کے لیے ہے نا. جو چیز بھی نظر آئے ایمان بڑھے، جو آواز بھی کانوں تک پہنچے ایمان بڑھے. کوئی بھی آواز ہو تو وہ اب علماء حضرات کو بھی یہ اپنی ڈبکی دینی چاہیے، ارادہ بھی یہ کہ یہ بندہ یہ نبی کے خلیفہ ہے، نبی تو رسول تو جانے اللہ نے مخصوص ہوتے ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو سارے نبیوں کے علم کے انتہا سے ان کی علم کی ابتدا، اللہ کے ساتھ سارے نبیوں کے محبت کے انتہا سے ان کی اللہ کے ساتھ محبت کی ابتدا ہے. سارے نبیوں کی معرفت انتہا ایسے ہے حضرت. یہ تبلیغ اکثر یہ باتیں کرتے ہیں علماء سے سنتے قرآن بھی سناتے ہیں.